الرحيم قالوا إذا إن هذان نددا دوارا لسائران خامخا جادوگر دی يريدان غواري أن يخرجاكم دا چوبا ستاسولا من أرضكم دزمك استاسونا بسعر ما بجادو خپل سرا ويذهبا بطريقتكم المثلى او ختم کی طریقہ ستاسو د ژوند یا ختم کی طریقہ ستاسو غورا فاجمعوا کیدکم جمع کی تدبیر خپل لرا ثم تصفا بیاراتلو کی سپ سپ وقد افلح اليوم او تاکی سرا کامیاب دی نن رضا من استعلا غسوک چیزانی اچت کو قالوا إذا يا موسى إما أن تلقيا وموسى يا شدد غرزون كنا وإما أن نكون يا بشمنغا أول من ألقى أول غرزون كنا قال موسى عليه السلام بل ألقوا بل كي غرزوي تاسو فإذا حبالهم وعيسيهم ناغانوي رسيد دي او امساغان دي يخيلو چه خيال کراتلو إليه دتا من سيرهم دوجد جادو دينا انا تسا شاكنا دامن دي فاوجس في نفسي خيفة موسى پټکړه پزړه خپل کې یرا موسی علیہ السلام قلنا وی مونږه لا تخف مېریګا انک انت الاعلى یقینا ته اوچت والق ما فی یمینک او غرزواغه چې دی په خلاص تا کې تلقف ما صنعوا ربک هغه چې جوړ کړی دی انما صنعوا كيد ساحر یقینا ناغا چجو کړی دی چل د جادو دی ولا يفلح الساحر حيث اتى او نه کامیابی کی جادوگر کله چراتلو کی په مقابله د اکبرس کی القي السارة غرز ول شجادوگر سجدن په سجدا قالوا إذا آمنا إيمان راوړ دې مونږه برب هارون و موسى برب هارون عليه السلام او د موسی عليه السلام